طالبانو د پارکونو او تفریحي ځایونو لپاره څنګه خطرناک پریکړې وکړې، په کوم ورځ به ښځې چکر وهي او په کوم ورځ به نارینه چکر وهي؟ سرپرست حکومت څه کړي دي؟ که د پاکستان حکومت ته څوک ټېله ورکړي نو څنګه به وغورځېږي؟ دا کار به څوک وکړي؟ ګلبدین حکمتیار او ملا هیبت الله څه ویلي دي؟ د دې تر څنګ یو څو نور ډېر زیات مهم خبرونه هم شته، نو ضرور ویرو تر پایه وګورئ. په لومړي سر کې دا چې د امر بالمعروف وزارت پارکونو او تفریحي ځایونو ته د ښځینه او نارینه و د تګ ورځې بیلې کړې. د دغه وزارت له لورې په خپر شوي اعلامیې کې راغلي دي چې د یکشنبې، دوشنبې او سې شنبې په ورځو یوازې ښځینه کولی شي پارکونو او تفریحي ځایونو ته لاړې شي. همداراز له چهارشنبې بیا تر شنبې پورې د نارینهو لپاره ځانګړې شوې دي. دغه وزارت د پارکونو او تفریحي ځایونو مسؤلینو ته لارښوونه کړې ده چې یادې اعلامې ته جدي پاملرنه وکړي. همداراز د حکومت پر امنیتي کسانو غږ شوی دی چې پارکونو تفریحي ځایونو ته د وسلو له وړلو ډډه وکړي او د تګ د ورځو لارښوونه هم عملي کړي. دوهم دا چې سرپرست حکومت د یکشنبې ورځې د وري پر اووم اعلان وکړ چې د سترې محکمې رئیس عبدالحکیم حقانی په مشرۍ یې د رویت هلال لپاره یې پلاوی ټاکلی دی. په دې پلاوي کې د ارشاد حج اوقاف او امر بالمعروف وزیران او د مرکزي دارالافتا استازي ګډون لري. فضل الرحمن وایي د پاکستان حکومت داسې شوی لکه غورځېدونکی دیوال. هغه وایي چې فقط یوې ټیلی ته اړتیا ده چې نسکور شي. په ورته مهال د نواز شریف لور مریم نواز ویلي دي عمران خان به ډېر ژر له پاکستانه وشړو. یونیسف مشره کاترین ریسل وایي چې افغانستان کې د نجونو زده کړو ته اجازه ورکول د دوهې د هوکړې مهم ټکی و. ګلبدین حکمتیار هم د ښوونځیو په اړه ویلي دي چې دا نه یوازې لویه تېروتنه ده بلکې د راتلونکو نسلونو سره ستره جفا ده. نن ملا هیبت الله هم یو فرمان لیږلی دی چې نظامی مسؤلینو ته سپارښتنه یې کړې ده پولو لیکو کې کمومره کسان شامل نه کړي. د باختر دولتي خبري اژانس د معلوماتو په اساس دغه فرمان یوه برخه کې ویل شوي دي چې په مرکزونو کې د کشرانو وجود د فتنو سبب هم دی او د مجاهدینو د بدنامۍ سبب هم ګرځي. او همدارنګه د پای خبر همدا چې د اوبو او انرژي وزارت سرپرست عبداللطیف منصور وایي چې د افغانستان پر دریو لویو بندونو رغنیز کار پیل شوی دی. هغه دغه څرګندونې د اوبو د نړیوالې ورځې په مناسبت په کابل کې یوه جوړ شوي کنفرانس کې کړې دي. ستاسو له ټولو ملتیا ډېره زیاته مننه. د لا تازه مهم او زبردستو خبرونو لپاره د سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب مه هیروئ. تر بیا چې له نورو تازه خبرونو سره راځم، تاسو ښه وخت ولرئ.